nothing less. Lead me to my destiny. I have waited patiently. I have vision, though I believe. I know I can count on me. So stand up for the champions, for the champions. Stand up, stand up, stand up for the champions, for the champions. Stand up for the champions, for the champions. Stand up, stand up, stand up for the champions, for the champions. Stand up. Just who wants it most. It's just life, that's how it is. 'Cause we have our strengths and weaknesses. Oh, I have vision, oh, can't you see? I'm on the move, make way for me. So stand up for the champions, for the champions. Stand up, stand up, stand up for the champions, for the champions. د افتخار جذباتو لپاره او دا غینه بیا زستا سوډی رضایت شکریا دا کوم چې تاسو غونډل تراغلی او موږ لم مقرره کړه او ما سره چې کوم ملمانه دی عبد القادر خان نور طارق خان پزلی باچا خان احمد زاده مومن صاحب دا غی نور د ډیر رضایت شکریا دا کوم او کوم دوانو ټیمونو ته مبارکبادي او کوم چې پاتیاو ټیمونو کې دوی دل تلو بوکړه دا دوانه د مبارکبادي قابل دي دوانه ټیمونه او بیا بس بس دا ویم چې دا غونډې کیمرو کې دار سنو ټو شو په دې مطالبه خو موږ ستړي شو خو دې کیمرو کې دار سنو ټو شو دای لکانو ته دلته باقاعده خطر ده د کرکټ نه وته باقاعده خطر ده هغه غر نه دا هغه خټ نه ده یو ځای د بل دار ځای نه راپریوتې شي به یې لګیا دي که نه نو حکومت کم از کم دې ته په خپل نظر وکړي او خاص کار زموږ وزیر اعلی صاحب محمود خان صاحب ایم این اے صاحب علی محمد صاحب او مشوانې صاحب خاص کر دې دپاره یو ولې حکمت عمل لا به راواسي او سلور کاله خو زه په دې خبره ستړی شوم او بیا نور دغه شان دلته بلا ټورنمنټ جوړ کی دا غون خلک ستړي شو په دې خبرو نو زه یم چې خصوصي د دې لپاره سره تربیت جوړ شي او دا ډیر عوام دی د دې لپاره سره ګراوند یا سیستم برابر شي زمونږ خپل دا خدمت ته دلته مودا کاله جو لوب بلا وخت بمب کې کرکټ کو بند شو بیا دغه شان ته خلک وي سم دغه شو منګه د پرنسپل صاحب سره مې لاو شو دلته د پلی آباد پرنسپل او مشر سلیو ا سره مې لاو شو هغه بیا ایم پی ایس صاحب سره موږ مې لاو شو ایم پی ایس صاحب سره باقاعده زمونږ هغه چټۍ او هغه تصویران چلیدلم بیا کرکټ ار موږ غون وایو کرکټ ښه شی دی کرکټ ښه شی دی او دا چې کم خلک زمونږ نن سبا د حکومت دی نو هغه بالکل لکه یعنی کرکټ مشر یې د کرکټ دی نو زه یم چې کم از کم کم از کم زمونږ سره دا ښېګړه وکړي زمونږ د علاقې ته یو ګراوند نه دی ډېر شو چې ډېر ارسو شو او زه به د کرکټ ارګنایزران چې کوم ډېره غټه خواري وکړه د روژې میاشم وه او ډېر زیات تکلیف وکړې بیا دا کرکټ سر ته رسولې ځکه دې کې باقاعده لکه نوجوانان دي دا قابو کول د دوی خبره در کول دا ډېر ګران کار دی د هغوی د افسل افزای دپاره زه د 30,000 روپو اعلان کوم چې ارګنایزي کمیټې له 30,000 روپۍ به ورکړم انشاءالله او چې زما له طرفه څه خدمت انشاءالله زه به کوم او د غونډو نه پیله مختر مبارک شه او دا ډیره د خوشحالي ورځ ده او زه دا میسج به تاسو غونډو ته د غونډو مسلمانانو تور کوم چې د الله د رضا غونډ یو بل ماب کوي او زما له طرفه مختر مبارک شو سلام چې دا مې چوکټو هغوی ته تړل د کومې نه چې کوم دی مبارکي ویم دا د عبدالرحیم صاحب خپله جذبه ده زموږ خدا کار نه زموږ خو تاسو خبرې چې کوم دی حکومت وخت وړاندې کول دي خو ان شاء الله تعالی تخبه میډیا نیوز چې کوم دی تاسو سره په هر محاض په هر ځای کې به ولاړی کو هغه ایم پی ته خبر وړاندې کولی کو هغه وفاقي وزیر ته وړاندې کولی ان شاء الله موږ به تاسو سره هر ځای کې ولاړی تاسو ورو کوم دی احمد اومن تاسو ته په هر ځای ته ځي دا به نه وای کو تاسو د شپې درې بجې م آواز وکړو ان شاء الله او زه مطالبه کوم په خپل پاڼه باندې چې کوم دی د حکومت وخت نه زمونږ د موجوده چې کوم ایم پی ایس دی ابتیار علی مشوانی ورسره زمونږ وفاقي وزیر چې کوم دی علی محمد خان زه راغوی دا مطالبه کوم او دا دوی جهد مطالبه ده ځکه چې دا علاقان چې کوم دی کرکټ دپاره چې کوم دی یو ځای بل ځای نه دوی دپاره چې کوم دی مردان ته ځي یو خبر خو ځي نه دوی به انشاءالله مران ته نه ځي
دیو متخبه کې دا مطالبه وکوم چې تاسو مهرباني وکړئ د دوی لپاره د ګراوند بندوبست وکړئ دا به تاسو د علاقې نوجوان سره ډېر